دا زموږ د سترګو وړاندې غني ګوره څه تېرېږي. دا زموږ د سترګو وړاندې غني ګوره څه تېرېږي. یو باتور ملت غرقېږي، یو مضبوط وطن نړېږي. یوه دنیا د برم او بزل، یوه دنیا د مېړنیو د غروب په لوري درومي د تاریخ له پاڼو لویږي. پاس د ستورو راڼه څاڅکي راته ښکاري اوښکي اوښکي، د اسمان په شنو غومبرو لارې لارې رابهیږي. سر چیږدمه په سر وریږدي هیبتناک غږونه اورم، ته وا ځمکه په منځ دوه شوه افغاني وطن ډوبېږي. یا اسمان زموږ په ویر کې ښکته پرېوته په ځمکه، یا قیامت په ځمکه جوړ شو ولاړ غرونه هوارېږي. ایمل ریږدي په لحد کې له غصې د زړه په تبه، چې مغول په خیبر وخوت افریدی لا نه پوهېږي. د شنلې پر ځای له دښتو تیرې تورې زرغونېږي، د اوبو پر ځای له غرونو سرې وینې رابهېږي. د باران پر ځای له وریځو تندرونه راکوزېږي، د رحمت پر ځای له هسکه غضبونه نازلېږي. شمر ښکته پورته دانګې سترګې رډې توره ښکلې، نه یې سترګه له چا سوځي نه یې شرم له چا کېږي. زینب چغه کړې چې ربه ته لا څه ته ورته ګورې، د حسین په زخمي زړه کې د یزید خنجر ځلیږي. بې پته شو جنګونه څه بې هوډه شو ننګونه، تو لعنت په دې شملو شلا د جګې نه شرمېږي. دا د چرګ لکۍ ته ورته شملې واچوئ په ځمکه، دا د شرم او ماتې نښې پښتنو ته نه ښایېږي. شمله هغلته شمله وي چې په نر باندې وي لکه، اوس په هر کدو جګېږي، اوس په هرې ژړا خورېږي. خدایه دا دې څه راوکړو چې یو نر دې را پرې نه ښود، هر کمره ته چې تکیا شو لکه شګه را شړېږي. یو میرویس په موږ کې نشته چې ګرګین لارې ته سم کړي، یو شیرشاه راپورته نه شو چې مغول ته ودرېږي. دا زموږ د سترګو وړاندې غني ګوره څه تېرېږي. یو باتور ملت غرقېږي، یو مضبوط وطن نړېږي. ملا ته ګوره چې ټوکخور و سقات خور و، اوس چې خصم د افغان شو په سرو زرو کې ډوبېږي. لویه خېټه غټه کونه نرۍ پښې ببره ږیره، ویته خوله بې شرمه سترګې لکه مچ هر څه کې لوېږي. بټکور مغزه د تیږي بې فرهنګه بې ادبه، چې تبلیغ کوي نڅېږي، چې قرآن لولي ششنېږي. په اسلام کې لارې باسي زموږ د خاورې بربادۍ ته، دین اخوان ته یو دکان دی چې هر څه پکې خرڅېږي. دا دې څه بلا اخته کړه زموږ په دې بدمرغو خلکو، نه له تا څخه ډارېږي نه له دوی څخه شرمېږي. اوس چې حکم د ملا شو د کابل په پاچایي کې، هر ساعت په چا وردانګي هره ورځ په چا ورلوېږي. د افغان په قتل اخلي سره پونډونه شنې ډالرې، پښتو پرېږده چې ترې تللې له ایمان سره خرڅېږي. باندې سپین په منځ کې تور دی نګه اور دی نګه اور دی، په هر تار کې د ګیري شیطان سپور دی او نڅېږي. هر چړي په چړچوبې کې پاچایي خوبونه ویني، انګریزي لنچر په غاړه په لار ځي ته وانڅېږي. چې پرون یې دمولې رڼې خاورې خو سکو ته، اوس په بره پښتونخوا کې په انسان باندې سپرېږي. زما زړه پولی پولی دی، زما سا لمبه لمبه ده، چې دا توره خپکۍ به له موږ کله پورته کېږي. جهاد لوښی د فساد شو، مولانا صاحب جلاد شو، دین دولت دواړه برباد شو، د ده زړه لا نه سړېږي. زموږ کور د شرارت شو، افغاني وطن غارت شو. دا زموږ د سترګو وړاندې غني ګوره څه تېرېږي. موږ زغمل چې رانه لوټ شي، څه چې شته دي بې ناموسه، تورې خاورې مو په خوله شه، اوس هغه رانه لوټېږي. د یوې میاشتې تازه ناوې د شهید پر قبر ژاړي، وایې کوم جهاد ته مړ شوې؟ ځواب وایه چې ځنډېږي. چې سر په چا د وکړی هغه غواړي چې ما لوټ کړي.
تا چې سر په چا دو کړی هغه غواړي چې ما لوټ کړي ما وربولې هغه ځای ته چې شیطان ځینې شرمیږي زه چې ستا له غمه ژاړم هغه څاري زما سترګې سر راپورته کړه شهیده ارمانونه دې رژېږي افغاني درنې بیبیانې چې په پت عزت خوندي وي د جهاد تر بیرغ لاندې بربنډېږي لیلامېږي هر عرب خریدار شوی زموږ د خویندو او خورلڼو مولانا صاحب پلورې نه شرمېږي نه ځورېږي تر څارویو وړیا شوي پښتنې په منډوي کې د څارویو هم څه دود وي چې په چا باندې خرڅېږي ربه داله څه تالان دی چې په خپل وطن یې وینم چې خپل سپی په پردي ننګه افغانانو ته غپېږي چې له زړه د کنشکان نه شنېلو خړي ځي اسمان ته چې جمرود د سرو په بلخ کې د یما له سره لویږي ګرګین ویوس تیغ د سټې د افغان ننګي کهول ته د میرویس لیڅه بېواکه تیرې تورې ته غځېږي په لاس نه ورځي بې خاورو نه یې تیغ نه یې لښکر شته هم لښکر هم یې تیغونه د وطن پر ضد جنګېږي خدایه څرنګه بدل شول د افغان درانه خویونه په هر چا چې موږ تکیه شو په پردیو پلورل کیږي د وطن په حق کې نه کاتش یوه د خیر خبره خو د خپل مطلب د پاره د هر سپي پښو ته ورلویږي په هر ځای چې باران راشي زموږ خره یوسي له مخې په هر خور چې سیلاب وځي زموږ وره ته راسمیږي په هره سیمه چې برېښنا شي تندر پریوزي زموږ په کلي په هر روز چې طوفان راشي زموږ کور ته راسخېږي په ډالرو بارې شوي که غلجی که درانی دی پښتانه او پښتو دواړه هسې ښکاري چې ختمیږي د احمد په ګورې توکړې تورې ناړې دي نکیو دا چې پلار له ګریوان نیسي دا چې ورونو ته ګواښېږي موږ ته ټول جهاد دوزخ دی چې وطن مو پکې نه وي موږ ته هر وطن سقر دی چې افغان پکې ځورېږي موږ ته هر شابه پیغور دی چې دښمن یې راته وایي موږ ته هر سلام لعنت دی چې په سپکه په موږ لویږي موږ ته هره ګوله مرګ دی چې د بل په ست یې وژوو موږ ته هر ګوټ حلایل دی چې د بل جام نه تویېږي موږ ته هر شرم موږ ته هر مشر دښمن دی چې په موږ یې رحم نشي موږ ته هر افغان پردی دی چې پردی سره یو کېږي موږ ته هر ملک تلک دی چې زموږ په سر روپۍ خوري موږ ته هر ملا بلا دی چې په خلکو نه رحمېږي نه خوشی ټوکه نه د غني لږ ورته د مشه دا خوب وړي راویښېږي دا پرېوتې راپاڅېږي ګمان مه کړه چې خالي شوه د ساقي مینا لمیو لا د تاک په تاخانو کې د انګور ښیښې ډکېږي لا رباب سور شوی نه دی لا تش دوه دوره اوښتې لا ساقي نوی راغلی لا رندان نوي ګرمېږي لا د ځمکې تل کې ایشي تللې وینې د زلمیانو لا د دې تودو خاورو سره ګلونه راغوړېږي لا زموږ په ارادو کې عشق د منډو غلی نه دی شپه که هر څه طوفاني ده څراغونه لا بلیږي دا وطن خلک رابولي د میړانو مارکو ته لا هغه ژڼې ژوندي دي چې تر هوډه قربانېږي لا خورېږي نیمو شپو کې د طوفان غاورې چغې لا د غرور له جمدرونه سیلابونه راکوزېږي لا د وینو واټ پرانیستی لیونتوب د لیونتوبه لا په پښو کې د مستانو ځنځیرونه سره شلیږي لا د مځکې تناوونه لاره باسي زلزلو ته لا په باد او برېښنا کې ګردشونه راویښېږي لا زموږ په پښتون زړه کې د ایمل وینه چلیږي لا په جنگ د تخت او بخت کې زموږ لوبه ختمه نه ده لا همت د شیرشاهي ته همایون له اصل ویږي لا د لوړو وریځو شاته عقابان وهي وزرې لا په هسکو سردرو کې افغاني زمري غوریږي لا د خپلې خاورې مینه موږ ته وایي چې راپاڅئ لا خوب وړې د پیړیو له خوبونو راویښېږي لا زموږ په کلاګانو پښتني حیا خوره ده لا زموږ په دروازو کې غیرتونه پالل کیږي دا به بیا یوه غوغا شي لکه څاڅکي په څپو کې او سرکښه یاغي سیند شي سمندر ته به رسیږي دا به بیا سپیدې خورې کړي د اطلسو پالنګونه د بلورو بېدیابه
رود د وینو راخوټېږي دا به بیا په لمر لوېدو کې د مرغانو سیل او رایه لکه سور بیرغ د فتحې په سرو رنګو کې رپېږي دا به بیا زمزم ته رسي د بیدیاو جل وهلي دا به بیا په جل وهلو د رحمت باران وریږي دا به بیا په مخه دانګي دا زموږ جنګي اسونه دا به الوزې له کندو دا به لوړو ته رسیږي دا به اچوي له سویو سرې سکروټې په تکل کې دا به رسي تر هدفه دا به خامخا بریږي دا به بیا اباسین ایشي ډوبوي به تورې کونې تور پنجاب به وهل کېږي له بنسټه به نړېږي دا به بیا لنډۍ مستیږي تن به باسي له بستره پښتانه به راپاڅېږي پښتونخوا به ازادېږي دا به بیا د احمد چغې رېږدوي د لاهور مړاندې دا به بیا په کراکړ کې د بربل ژامې ماتېږي دا د قوم چړیان به پوه شي چې افغان د کار په ننګ کې خپل اور نه پرېږدي پردي ته دا تقدیر دی نه بدلیږي دا تقدیر دی نه بدلیږي